سلامونه او احترامات ملګرو، افسر افغان ما په کمبر بایپاس باندې دا شیبې زه د سټیزن جرنالیزم په لړۍ کې په سلیمان بیکرز کې ولاړ یم. هسې خو د سلیمان بیکرز هر توکې هر مواد ډېر زیات تازه وي، ښایسته وي، چونکې سواد دی د سواد ښایستونه او بیا په تیره د دې ځای خلک په انسانیت باندې ډېر مین دي. خو نن چې زه په کوم توکي باندې باز کومه خبره کومه نو دا د سواد ککوړی دی. دا یو ډېر روایتي ښکلی خوراک دی او زما په خپله باندې هم ډېر زیات خوښېږي. ارګینک دی، سوچه دی، ښایسته دی. سلیمان صاحب را سره ولاړ دی، ده نه به پوښتنه کوو چې د سواد دا ککوړی څومره خوښولی کېږي، د دې انګریډینټس څه دي او دا څومره تعداد سره خلک وړي. سلیمان صاحب السلام علیکم. څنګه یې تاسو؟ ټیک ټاک، خوشحاله سوکاله. لږ ملګرو ته دا ووایه، اول خو به زه دا ککوړی راواخلم دا ملګري په دې باندې هم پوه شي. ملګرو زه چې د څه شي خبره کومه هغه زما دا یار دی، دا اشنا دی، غوزان پکې واضح ښکاري او داسې دی وایي حمزه د خوږ اشنا به درته څه صفت کومه ګوډه چې له کمې ډډې وسکې خوښوي، چې کمې ډډې نه سکې نو خوښوي. سلیمان صاحب دا راته ووایي چې دا د څه شي نه تاسو پخوئ؟ ګوړه او غوز دی. غوز او ګوړه د ګوړه نور پکې هېڅ شی هم نشته دی. نور پکې هېڅ څه اوړه موړه څه سوجي وجي ها اوړه ګوړه او غوز صحیح ده. ها د دې دا غوز چې همیشه ما داسې لیدلی وي څوک چې اکثر غوز پاکوي نو هغې کې ته یو ټوټه لاړه شي د پله کې، خو دې کې بلکل دا ډېر په صفایي سره دا کار کېږي. دا صفا کېږي، دوه درې پېرې دا صفا کوي. ښه دوه درې پېرې صفا کوي. څومره تعداد سره د سواد خلک راځي او دا خوښوي؟ او آیا په هر چې کوم سیلانیان یا ټورسټ راشي نو هغه هم دا خوښوي؟ بلکل دا زیات چې دلته اسلام آباد ته ځي پېښور ته ځي دغسې دومره خلک زیات خوښوي. صحیح، ډېره زیاته مننه کومه. قدرمنو زما سواد دی په جنګ دس غوبل باندې نه پېژندی کېږي، زما سواد دی په کاروبار باندې وپېژندی شي او بیا په تیره په سوچه خوراکونو باندې. ځکه خو عزیز لالا وایي په سوکړک به دې میلمه کم، په شملو به دې نشه کم او زه د دنګو غرو نه د ښارونو تماشه کم او که ټپه مې ورته وکړه پنجابۍ به پښتنه کم او دا سواتی جانان مې وایي ساګېڼۍ درته پخه کم. سټیزن جرنالیزم د قمبر بایپاس سلیمان بیکر نه پای ته رسي. افسر افغان ته اجازت راکوي. ښاد آباد او بریالي اوسئ.